السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ ملګرو، په دې سر چې دا ویډیو ښکاري، په دې ویډیو کې ډېره زیاته غټه یو دوکه ده. که تاسو وینئ، نو دا یو کس دی پر اړه باندې سودا خرڅوي، سبزي خرڅوي، امونه خرڅوي، هر څه چې خرڅوي. خو داسې ډېرې قسم ویډیوګانې مو وکتلې چې داسې ډېرې دوکې کېږي، او داسې ډېر خو دی دې ته چې موږ سوچو که دا یو پښتون دی او دومره غټه دوکه کوي د خلکو سره، او د چا دا سوچ څه راځي چې یاره دا ما سره دومره غټه دوکه کوي، او چې په کومه طریقه باندې دا دوکه کوي. نو الله ته به ورته حیران شي، ځکه چې د مخکې نه هغې چې کوم څه په دې شاپر کې چولي هغه خراب وي یا به ګنده وي کار څنګه وي. خو لکه دا ریړۍ والا چې ولاړ وي، نو دا وایي چې یاره ته په خپله خوښه ځان ته سودا واله، په خپله خوښه خوښ که چې ساخلي هغه دې ځان ته راواچوه تلی ته، او بیا د هغې نه پس دومره غټه دوکه کوي چې په بل شاپر کې هر څه بند کړي او خواته یې ښودي. نو یوازې دا نه، ډېرې قسم ویډیوګانې مو وکتلې، خو دا پښتانه دي بیا، او دا کس به بیا الله نه جنت غواړي، ول به چې الله ما جنت ته بوځي. نو داسې قسم خلک ډېر دي په دې دنیا کې، خو زه نه پوهېږم یاره چې دا ولې ځان لکه په زور باندې جهنم ته بوځي، چې د یو کس نه حق حلالې پیسې والي او په هغه کې بیا ځان دومره غټه دوکه هغې سره کوي چې هغه کور ته لاړ شي حیران به شي چېره دا خو هلته ما یو قسم سامان اخېستې، یو قسم سودا و، دا دلته بل قسم ده. دا ډېره زیاته غټه دوکه ده، ځکه چې داسې قسم خلک به بیا د الله نه هم د الله نه ښه ورځ غواړي چې الله او قبر له بځي. یو مسلمان دی بیا پښتون دی، دا هم د الله نه ښه ورځ غواړي او قبر له بځي. موږ ټول په دغه لار باندې روان یو، خو لکه دومره غټه دوکه د یو انسان سره کول، د انسان نه حق حلالې پیسې اخېسته او هغې سره دومره غټه دوکه کول، او بیا پښتون، او بیا د پښتنو په معاشره کې داسې کار کول، نو دا خصو ناجایزه شانتي کار دی. خو لکه یوازې دا نه، ډېرې قسم ویډیوګانې موږ داسې وکتلې چې یاره څوک یو قسم، خو لکه که انسان ویني نه او هغې سره قسم رغټه دوکه وکړي، نو الله خو دا هر څه ویني، او الله د پردی حق چې دی هغه نه معاف کوي. نو په هغه جن کې به بیا د دیو ګریوان یو، د چا چې سودا هغه سره د دیو بلاسي. نو صرف د ویډیو مقصد مې دا دی چې یاره داسې قسم خلک ډېرې، نو مهرباني وکړي داسې قسم کار چېرته مه کوئ. که څوک یې کوي نو هغه ته منع کوي، او څوک مسلمانانو د یوې یو لس شلو روپو دپاره د خپلې زندګي ولې تباه کړي، هغې له چې کومه سودا ته ورکړله نو هغه ورکړه، د هغې نه هغې لالې پیسې والي او هغې له ته دا خراب شیز ورکړي. نو صرف د ویډیو مقصد مې دا دی چې یاره دا دومره غټه دوکه مه کوئ، بیا د پښتنو په معاشره کې پښتانه. په ویډیو کتلو ډېره ډېره مننه، ډېره شکر.